کاغله ظلمای خلیلزاد وای ک چیرې د کابل <سؤال> پروستي خنړي بریټ کې د افغانانستان د حکومت د ideals مخې د پاکستان د استخباراتي شبکې ISI لاسوې نو د امریکا حکومت باید د تروريزم د ملاتړو هوادونو پلیس کې دغه هواد شاملولو بحث پیل کاندي رفتارای دیپلوماسي فشارҳои دیپلوماسي دیپلوماټیک او کرانو ډیپلوماسي او ډیپلوماټیکو فشارونو هاتا اقتصادي فشارونو او سیاسي فشارونو تروسه کومه نتیجه نه ورکړي او امریکا د حقاني له ډلې سره د پاکستان له رفتار او رابطي څخه راضی نه ده اوسې وخت راغلي چې د حقاني له شبکې سره چې د افغان حکومت له قوله د کابل دو ورستي او شپري تر شاده څډول چلند وشي د مری اولوی بری چې تقریبا 1500 افغانان او شمیر خریجان پکې مړه او زخمیان شول زما وړاندیز دا دی چې د امریکا حکومت باید اوس تره ګرو دلو د هامي هوادو پولیس کې د پاکستان نه شاملولو باس پېل کړي دغه باس مثبت او منفي جنبه دی چې دغه واقعیت لکه چې موجود دی رفتار و نشي د تروريزم د ملاتړو هوادو نو لیست خپل وزن او مشروعیت له لاس ورکړي کله کل چې ټول خلک دا مني چې دغه هوادو تروريزم لاټړی دی خو په دې لیست کې نشته په دې توګه د دې لیست موجودیت بیا به معنی نه دی واقعی خلل زات سیات کله موجوده او زیات افغانستان او نړیوال ټولنه په غټنه دی او باید پاکستان پر ضد نور جدي اقدامات وشي اگر اوزا په قسم کې است فعلا هستند دوام کنه که چیرې موجوده وضعیت دوام وکړي نو د افغانستان حکومت <متحدث> او امریکا لپاره به یی قیمت سوي دا یو اسانه فکر نه ده زما په فکر د موجوده شرایطو دوام د منلو وړنه د افغانانو ژوند د نړی د نورو خلقو د ژوند په شان اينه اهميت لري ایا دا معقوله ده چې و منل شي د ډول حملې کېږي او د هوادونو ترمنځ روابط او کار د په خو په شان دوام پیدا کړي که چیرې د موجوده وضعیت دوام شي زما له نظر د منلو ورن نه دي زه فکر کوم په دې عملي سره وضعیت د کیفیت لپارهو تغییر کړي په ټولو شانه اوس باید لسره باسو شي چې معلومه شي مشکل څه شي دی ولې د موجوده ستراتیژي تعقیب نتیجه نه ورکړي کوم نوې اقدامات باید په پام کې ونولشي د یو نوې ستراتیژي په اکله په کومه کې چې د تروريزم د ملاتړو هوادونو په لیست کې د پاکستان د شاملولو په ګډون مو اهم یو لړ وړاندیزونه کړی باید باسو شي د پاکستان په پا خاور کې د ترورستانو په مرکزونو باندې باید بریدون شي لکه د مولانا منصور په شان چې د پاکستان په پا خاور کې پنهکه شو نور بریدون هم باید وشي اقتصادي فشارونه زیات شي او د افغانستان په امنیتي او دولتي ادارو کې د حقاني د ډلې په شان د تر هغه ورو ډلو د نفوذ مخنیوي لپاره باید نور جدي ګامونه واخلي استل شي خاغلی خلیل زاد وايي په پا پا پاکستان کې د وسلوال په مرکزونو بریدون مثبت پایلې درلودلای شي قیمتای هست ک باید پرداخته شوه در مقابل د نوې فیصلو لپاره په پاکستان کې د تریاګروپ مرکزونو د بریډ او د تروریزم د ملاتړو هوادونو پلیس کې د پاکستان شاملول باید یو څه توانوم منل شي دا څنګه چې دا اوسنۍ وضعیت زیانه لري زې فکر کوم دا موجود زیان له هغه حالت چې ما وړاندې کړی زیات دی کوم خدمات مو چې دروڅ کړي کار نه دی ور کړی فکر کوم دوام ور کولې معقول نه دی زه فکر کوم د نوې ستراتیژي د خپلولو غټه لتاوان څخه زیات ده ځکه چې د موجوده شرایطو دوام نور د منلو وړ نه دی که څه هم پاکستان د کابل پور روسي بریډ کلاس لر رد کړی او بیا اساس ای بللی خو خاغلی خلیل زاد وایي د حقاني شبکې د اي اس اي لمړ ته لپرته د غړدول بریډ نشي کولای